شاہد کرامت ساری گورائے څنګه چاړه بیاسي اوړي بس دنا تم اوړي دغه شهیدنا دغه شهدا او نش کڅوګي برت واخلي ان شاء الله وګوره او چتیږي ټول بو ها وتی وګوره او را هم ویډیو ښه دا ګوره شیرینا سنې دا شوی دی وګوره شیرینا ته ورې زنه چنده کوي وګوره حاجی صاحب دا د کرامت اړي زنه دا شندې ته چې ګره زنه بو او تړو وګوره وګوره ورور دا تر بریږي کې شي سره دا